خدمت کی حاضرم منی او خلوص نڈاک سلامونه او احترامات عرض کوو پلی سامعینو ته امید لرو چې روز جوړ بووی او صحت په ټول جامو کې وو پروګرام شروع اول کې زه نن د کومه ډیره غمګینه او افسوسناکه واقعا شوې ده شرکو کې کومه بم دمکه شوې ده هغه کې کومه امام بارګو مسجد شهید شوی ده دی وکی مو پر زور مزامت کو او افسوس او مزامت سرا سرا حکومت لوکل حکومت انتظامی دی دوی آرمی ایف سی پولیس او مو کومی نورا کومی انٹیلیجنسی داری دی دوی تا مو دا پر زور اپیل کو چا دی وکی دا فیل فور نوٹس وقت سلیشی او نوٹس سرا شفافا یو حقیقت وشی او کوم دی کین ول دی مو خبر دا وای چې هغه پښتانه نشي کیدای بیا مسلمان نشي کیدای او د دې علاقې خلک کیدای نشي کور ما حکومت ده د امن پسند خلکو سیمه ده د مینې ورورولې پښتون علیکم خلک دی دا کور ما دغه خلکو ده یو نن دا پلیټ فارم نه یو اپیل دا کو چې دا کوم خلک د کی کوم دهشتګر تر هغه انوال دي په کور هغه د فلور ګریپتور شي او ګریپتر نه بعد په کور د هغه د میډیا تا وخت شي هغه میډیا ټرایل دی وشي او دین له وا کوم نورې واقعیت شي دي کور میږي کوم د مکی شي دي نور کوم افسوسناک واقعیت شي دي او حکومت و دې کړی دي خو دې خلکو کې مولو نو شو خلکو ته پاته نو ماته پر زور اپیل دی چې دا او کور مې کې کومه کوم امن قایم دی ډېرې قربانۍ ونه بعد د سیکیورټي فورسز او عوامو کوم غواړي دا امن خراب نه شي او کور مې کې اپر کورم خالق دی لور کورم خالق دی سنټرل کورم خالق دی کوم مقامی خالق دی هغه امن غواړي هغه پاسود نه غواړي نو امید لرو چې حکومت به دې باندې سخت نه سخت اکشن وکړي او زر نه زر د دې وخت بوشي رمضان کریم ګیاره محرم الحرام سوری رمضان کریم پروګرام دی مو سره سټوډیو کې موجود دی علامه اخلاق حسین شریعتی صاحب ته مو خوش آمدی دی او دویم میلمه دی مو سره خوش آمدید ٹاپک فاکر باندھے بغان خبریں گئی پل اظہار حیال دا ابو محترم سامعین اعوذ باللہ من الشیطان الرحیم الحمد للہ رب العالمین الحمد للہ السلام علی اهلها اما بعد قال الله تبارک فی محکم کتابه الکریم بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الناس انتم الفقراء الی الله والله هو الغنی طولنا اول احوال استاد محترم نا دیر محترم سامعین و ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کو موضوع سرا نن تو صبح خدمات کے حاضر شویم آغاز کر او مو تو سپختو زبان کے غریب نہ ہوتے آیو ساغ اسلام سر کے دیر زیاد ملاو شوی دے او دیر درو نظر سرا ہوتا کار دے مو تو سو اخبال زندگی کے غریب تحمیات پیر کو غریب سر وکو پکار دے غریب سرا خبر پور مدد وکو اسلام کی دیتا چور اہمیت حاصل دے زندگی کی چوت اسپک نظیر ونا کوئی ویلی چی ایچو گا زندگی دولت دی ویلی قرآن یای ایوها الناسو انتم الفقراو الاللہ تو سو طولا محتاج یوی خدای طرف تا یعنی خدای نظر
کا یو زاد اغا د پروردگار عالم زاد والله هو الغنی الحمید اغا بنیاز زاد پروردگار عالم ده جو پار لگون دی پار کئی یور تیز ڈاکٹر تا محتاج یام ڈاکٹر مو تا محتاج ده یور تی غریب یور تیز غریب تیا محتاج یام مصادیق لگ بلا بلا دی نور آرس محتاج ده یک یو زاد بنیاز تامنه کی چوری جی تا تامنه کی ای چو خوم سو زکات تا تامنه کی کچوگی کویا اغا خدای د کچوگی نه کیا او نمو تو سخپل ټولا یو بل ته محتاج یو خو ټولې خدای نظر کی مو تو سو ټولا محتاج یو مولا علی علیہ السلام ای او ملوک او اهل الجنه توګ دی خدای سره داش ما اناس ال الجنه سو د خلکو نه پښتنه وکړو دا ټول خلک ای جنات مشتاق دي پښتنه ونه وکړي کہ المون چشته کوي ای جنات تامې کی کوي یو به جهنم نه ډرېږي خوم سو زا کوي خود غریبانو سره ښه کول ای چی پاره یو به جهنم نه ډرېږي عاش عبادت سو مولا علی علیہ السلام کی مودیانا تامې کی نه جهنم ډور واجنه کچیری زی عبادت کوم پکه دیدی د پاره ست لایق ده عبادت امو تو عبادت ہے اغای جنات تام کی او جہنم ڈور واجن انا سو کلهم طول جنات مشتاق دی اید جنات ارسوی جنات نہ پختنه